شاذالله شیر صاحب وای شاید چې لیک ورته دغه مقبره په نصیب جو بلرمان مې ستا د کوره پورې سا راوړه څه چې دروړمه ته یې وینې ستا نه پټ خو نه دي زه سیر څه به درته وایم چې مې دا راوړه. اوس د شاذالله شیر صاحب په دې ښایسته شعرونو د کلام دپاره غني غورځنګ صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام وړاندې کړي. غني غورځنګ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د صدر صاحب په اجازه باندې او ستاسو د ټولو ما خو کتمه چې سبب ویم دغه مشر راته آواز وکړو نو دوه شعر دي شاهد صاحبو چې د اوبو نه د محبت باران راووروا د اوبو نه د محبت باران راووروا خدایا زمونږ په نفرت باران راووروا د اوبو نه د محبت باران راووروا خدایا زمونږ په نفرت باران راووروا او پښتنو ټول عمر یو بل ته مرچکي خوړلي پښتنو ټول عمر یو بل ته مرچکي خوړلي په پښتونخوا کې د شربت باران راووروا پښتنو ټول عمر یو بل ته مرچکي خوړلي په پښتونخوا کې د شربت باران راووروا او بد دا مخې د څه راله راوړی ده چې مطلب ده چې په سترګو کې خواږه د انتظار ساتل پکار دي په سترګو کې خواږه د انتظار ساتل پکار دي د زړه ټکورولو له یو یار ساتل پکار دي او که غواړئ چې پښتو پښتونولي مو دې په ځای وي که غواړئ چې پښتو پښتونولي مو دې په ځای وي یارانو دا چیناو دا چینار ساتل پکار دي که غواړئ چې پښتو پښتونولي مو دې په ځای وي یارانو دا چیناو دا چینار ساتل پکار دي او د سرو زرو په کور کې چې اوسېږئ پښتنو نو وکیل صاحب د سرو زرو په کور کې چې اوسېږئ پښتنو نو جنګونو ته ځانونه ښه تیار ساتل پکار دي د سرو زرو په کور کې چې اوسېږئ پښتنو نو جنګونو ته ځانونه ښه تیار ساتل پکار دي او نور مونږ له د دنیا غمونه شاته غورځول دي نور مونږ له د دنیا غمونه شاته غورځول دي نور مونږ له پېښور او قندهار ساتل پکار دي او شعر دی چې د کور زر کې تنظري که په امن ساتل غواړئ د کور زر کې تنظري که په امن ساتل غواړئ د دې دپاره کور کې یو خامار ساتل پکار دي. ډېره مننه.